د دې نه پس نیوټن نورې ډېرې پیښوینې یا پریډکشنز وکړل. هغه خپل دغه د ګریویټي قانون کوم چې دا وایي چې د ګریویټي زور د واټن د دویم طاقت په اپوټه بدلیږي په کار راوستو، او دا یې وښوده چې د یو سیارې مدار چپړي ته دایره یعنی الیپس وي، او دغسې هغه د کپلر د ډیټا نه راویستل شوې لومبۍ خبره د خپل قانون په مټ باندې رڼا کړه. د دې نه ایسته هغه د بنا نورو پیښو رڼا هم وکړه. په دغو پیښو کې یوه پیښه د سمندرونو چپې وې. هغه دا وښوده چې په سمندر کې چپې ځکه راځي چې سپوږمۍ مځکه او د مځکې په مخ د سمندر اوبه ځان ته راکاږي. په دې انځور کې تاسو ګورئ چې د مځکې کوم مخ سپوږمۍ پلو دی، په هغه مخ به د سپوږمۍ زور زیات وي. ولې؟ ځکه چې د ګریویټي زور د واټن د دویم طاقت په اپوټه بدلیږي، نو چې کوم مخ نږدې دی په هغې به زور زیات وي، او کوم مخ چې لرې دی په هغې به زور کم وي. دغسې سپوږمۍ د نږدې مخ اوبه زیاتې راښکلي دي، او د لرې مخ د اوبو نه مځکه یا ځمکه ځان پلو زیاته راښکلې ده، او دغه وجه ده چې د ځمکې په دواړه مخونو اوبه اوښان شوي دي او چپې جوړې شوي دي. د نورو ډېرو خبرو رڼا د ګریویټي د قانون په مټ وشوه. د مثال په توګه دا خبره چې ځمکه ولې د غونډارې په شکل ده. دا ځکه چې د ځمکې هره حصه د ځمکې هره بله حصه ځان پلو راکاږي، او دغسې د ځمکې نه غونډارې جوړ دی. که ستاسو پام وي نو په هسک کې یا په جندون کې غټ غټ وجودونه ټول د غونډارو په شکل دي. لمر غونډاری دی، سپوږمۍ او نورې سیارې ټولې غونډې منډې دي، او دا ځکه چې د ګریویټي زور د دوی نه غونډارې جوړ کړي دي. چې د ساینس د ودې سره کچ میچ نور هم کاره شو، نو دغسې ورسره د نیوټن قانون د نورو سختو ازمیښتونو سره مخامخ شو. په دې ازمیښت کې د ټولو نه وړومبی د مشتري نومې سیارې د سپوږمیګانو پلټنه ده. د مشتري د یو سپوږمۍ په غور د یو اوږد وخت لپاره کتنه وشوه، او د کره حساب کتاب نه پس او د کره کچ میچ نه پس دا معلومه شوه چې د دې سپوږمۍ خوځښت د نیوټن د قانون سره ډډه نه لګوي. کله به دا سپوږمۍ د نیوټن د قانون نه د راویستل شوي وخت نه 8 منټه مخکې، او کله د دغه وخت نه 8 منټه وروسته راختله. دې ته پام وشو چې دا سپوږمۍ به د وخت نه 8 منټه مخکې هله راختله کله به چې مځکه په خپل مدار کې مشتري ته نږدې وه، او کله چې به مځکه په خپل مدار کې د مشتري نه لرې وته، نو دا سپوږمۍ به د خپلې نیټې نه 8 منټه وروسته راختله. د رومر نومې ساینسپوه چې د نیوټن په قانون باندې باور لرو، دې نتیجې ته ورسېدو چې ستونزه د نیوټن په قانون کې نه ده، او دلته څه بل څه لوبه روانه ده. د ډېر غور نه پس ښاغلي دا معلومه کړه چې د مشتري د سپوږمۍ نه تر مځکې پورې د رڼا پر رسېدو کې وخت لګي، او دا وجه ده چې موږ ته دا کله مخکې او کله وروسته ښکاري د خپلې نیټې نه. کله چې مشتري مځکې ته نږدې وي، نو د رڼا پر رسېدو کې لږ وخت لګي، او کله چې لرې وي نو ډېر وخت لګي. په دې طریقه رومر د مشتري د سپوږمۍ
د وړاندې وروستو راختو او د نیوټن په قانون باندې د باور نه په وړومبي ځل د رڼا د رفتار کچمیچ وکړو. دا وړومبی ځل و چې دا معلومه شوه چې رڼا د یو ځای نه بل ځای ته په تلو کې وخت نیسي او دا نه ده چې ګنې د سترګو په رپ کې ځي. د دې نه دا پته لګي چې کله یو قانون سم وي نو د هغې په مټ مونږه یو بل قانون ته رسیدی شو. که په یو قانون زمونږه باور او اعتبار پیدا شي او یوه پیښه داسې وي چې د دې قانون سره ډډه نه لګوي نو دا د دې ښکارندویه وي چې په دغه پیښه کې د یوې نوې او نامعلومې پیښې لاس دی. که موږ د ګریویټیشن قانون نوی معلوم کړی نو د رڼا د رفتار په معلومولو کې به ډېره موده لګېدلی وی، ځکه چې موږ ته به دا اډو پته نه وی چې د مشتري د سپوږمۍ نه څه تمه ولرو. دا طریقه په تیزۍ سره مخ په وړاندې روانه ده او د هر نوي قانون د معلومېدو سره مونږه د نورو قانونونو د معلومېدو جوګه کیږو لګیا یو. څه وخت پس د نیوټن په قانون کې یوه بله ستونزه راووته، هغه دا چې د سیارو مدارونه، بلکې دا به ووایو چې څه وخت پس د نیوټن قانون د یو بل ازمیښت سره مخامخ شو. هغه دا چې د سیارو مدارونه په کار نه ده چې بیخي د الیپس یا چپړیتو دایرو په شکل وي، ځکه چې په یوه سیاره باندې یوازې لمر زور نه لګوي، د خواوشا نورې سیارې هم ورباندې زور لګوي او په کار ده چې دغه ټول زورونه د سیارې د مدار په حساب کتاب کې په پام کې ونیول شي. دغسې د یوې سیارې مدار به د الیپس نه لږ شانتې بدل وي. په وړومبي ځل دا حساب کتاب د ټولو نه د غټو سیارو مشتري، سیټرن او یورینس دپاره وکړل شو چې دا معلومه کړی شي چې د دغه سیارو مدارونه به د الیپس نه څومره بدل پکار وي. د دې حساب کتاب او کتنې په پایلو کې دا معلومه شوه چې د مشتري او سیټرن مدارونه خو د حساب کتاب سره ډډه لګوي، خو د یورینس مدار داسې دی چې کتل شوی مدار د نیوټن د قانون نه د شوي حساب کتاب سره سمې نه خوري. یو ځل بیا د نیوټن قانون د ازمیښت سره مخ شو. ایډم او لیویری نومي دوه ساینسپوهانو دا حساب کتاب جدا جدا وکړو او دواړه په دې باور وو چې د یورینس لیدل شوی مدار ځکه د نیوټن د قانون سره سمې نه خوري چې یو نالیدل شوې سیاره شتون لري. دغسې هغې دواړو خپلو ابزرویټریز ته لیکونه واستول چې د خپلو دوربینونو مخ د پلانکي ځای ته واړوئ او په یوې نوې سیاره پسې لټون وکړئ. هغوی هم دغسې وکړل او په لومبي ځل د نیپچون نومې سیاره وموندل شوه. د نیوټن قانون یو ځل بیا په ازمیښت کې بریالی شو. خو د 20مې پیړۍ په شروع کې د مرکري نومې سیارې مدار په غور کتنه وشوه او دا معلومه شوه چې دا مدار د نیوټن د قانون نه د شوي حساب کتاب سره سمې نه خوري. ستونزه دا وه چې د مرکري مدار د خپل ځایه تښتېده او د دې تښتېدو رڼا کول د نیوټن د قانون د وس خبره نه وه. دا ځل د نیوټن قانون په رښتیا د برمه پرېوتو او دا معلومه شوه چې د نیوټن په قانون کې څه لږ غونده کمی شته او لږ غونتې بدلون ته اړتیا لري. دا بدلون پکې د آینسټاین په لاس هغه وخت راغی کله چې هغه خپله د ریلیټیویټي تیوري ورغوله.